ایران چې د افغانستان د نفت او ګازو یوه برخه تامینوي، له اسرائیل سره تر اوربند وروسته یې افغانستان ته د خپلو نفتي توکو او بلند ګازو صادرات له سره پیل کړي دي. د ایران او اسرائیلو د جګړې پر مهال افغانستان ته د ایران د نفتي توکو واردات په بشپړه توګه بند شوي وو. اوس د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس امو ته ویلي چې هېواد ته د ایران د نفتي توکو واردات په عادي بڼه جریان لري او د دوغارون او نیمروز له لارو په ورځ کې 1500 ټنه اوبلن ګاز او همدا اندازه هم دیزل او پټرول افغانستان ته واردېږي. روند تا حدودی عادی شده. بارگیری گاز مایع از جمهوری اسلامی ایران آغاز شده و در ورود مواد سوختی کدام مشکل فعلا در مرز داغارون و نیمروز نیست. ورته مهال رویټرز راپور ورکړی چې د ایران او اسرائیل ترمنځ له اوربند وروسته په ټوله نړۍ کې په هر بوشکه نفتو کې $14 کمښت راغلی دی او همدا اوس هره بوشکه نفت په $80 پلورل کیږي. خو له ایران څخه افغانستان ته د نفتي توکو له بیا واردېدو سره هم مهاله هېواد کې د اوبلن ګاز او تیلو بیه نه ده راټیټه شوې او د هېواد اوسېدونکي له دې وضعیت څخه اندېښمن او شکایت لري. قیمتی به حد خود رسیده و ما کار باور نداریم که ما با این قیمتی بتانیم که تمام ضرورت خانه خود برآورده بسازیم و قدر قیمتی گاز قیمت مواد خوراکه بسیار بلند. د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي بیا پر دې باور دي چې د سوداګرو له اندازې زیاته ګټه او په افغانستان کې د زیرمه کولو لپاره د مناسبو بنسټیزو زیرمو نشتوالی د دې لامل شوی چې د نفتي توکو بیې په افغانستان کې لوړې پاتې شي. عوامل داخلی مانند نبود زیرساخت‌های مناسب ذخیره و تأخیر واردات به خاطر جنجال‌ها در منطقه، همچنان احتکار و سودجویی تاجران، مشکلات در حمل و نقل و ترانزیت و در کل وابستگی به کشورهای همسایه از دلایل مهمیه که قیمت نفت و گاز در افغانستان در کنترل نیه. افغانستان له ایران سربیره د خپلو نفتو د وارداتو زیاته برخه د اسیا له مرکزي هېوادونو او د حیرتان د بندر له لارې واردوي. افغانستان د نفتي توکو په برخه کې تر ډیره پر وارداتو متکي ده. که څه هم طالبانو د امو سیندیز حوزې د نفتي توکو د استخراج لړۍ یو چینایي شرکت ته سپارلې وه، خو د 2 کلونو په تېرېدو او د قراردادي شرکت د ناغېړیو له امله له چینایي شرکت سره قرارداد لغوه شو او افغانستان د دغو 2 کلونو په ترڅ کې له دغه قرارداد څخه کومه ګټه ترلاسه نه کړه.